د کرکټ نه د رسخه تیره او په ټولو اماراتو کې افغانان ستا په ویاړ دغه غونډې را جوړوي، ته په خپل احساس؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا چې ډېر د خوښۍ ځای دی. کوم خفغان سره چې زوم هغه زما رفقی د لمنځلو سره، نو یقینا چې دغه یو ستړه پرېکړه وه چې ما کړې وه. زه ډېر خفه وم، خو چې دوی د مینه زه ګورم، د محبت ګورم، زوم چې نه صحیح ګام دې اخیستی دی او په وخت دې اخیستی دی، نو د دوی نازول، د دوی لمنځل ما ته لا انرژي راکوي. او بل دا روان نسل دپاره یو ښه قدم دی، ښه اقدام دی. او انشاءالله هر یو زموږ سینیر لوبغاړی به که چېرې دغسې فیصلې کړي، نو به انشاءالله همداسې تشویق کیږي، ځکه چې افغانان همیشه اتلان لمنځلي دي او نازولي دي. پخوا خلکو به کوم به چې مړه شو هغه به یې نازول یا لمنځل. اوس الحمدلله افغانانو کې هغه شی پیدا شو چې دوی ژوندي نازوي، نو دا یو ډېره ستره انرژي ورکوي هغه کیل ته، هغه لوبغاړي ته، هغه خلکو ته، هغه قوم ته تشویق کیږي. هر یو بچی غواړي چې زه دغسې یو لوبه، یو کارکردګي وکړم د وطن لپاره. نو ما دومره څه نه دي کړي څومره چې دوی ما نازوي یا دوی ما لمنځي، نو دوی نه زه زیاته مننه کوم. او خدای دې وکړي چې روان وختونو کې لا دغسې څه وکړم چې هغه د هېوادوالو د وړ قابل وړ وي او وطن ته افتخار راوړي، نو موږ په دې خوشحالي وو. د افغانستان د کرکټ لپاره دی داسې کوم هدف په ذهن کې په زړه کې خیر چېرې دغې باندې کار کول غواړي؟ هغه چې د ټیس کوم سټیج چې دی ډېر مهم دی. امید شته، امید شته چې هغه یو ډېر نږدې دی، ډېر نږدې دی. خو بدبختانه زه به په هغې لوبه کې نه وم، زما ارمان به ما سره وي. او نو دا یو ستر ارمان دی چې کاشکې ما یو ټیس لوبه کړې وای، زه بیا تللی وای، خو وخت یاري ونه کړه را سره. نو بیا هم دا به زما یو ارمان وي چې په ژوندونو کې زه افغانستان ټیس عضویت واخلي او هغه لوبو کې زه ناست وم او زه خپل لوبغاړي ګورم د انټرنیشنل نورو د قوي لوبو خلاف. نو دغه ارمان او انشاءالله امید شته، امید شته چې دا پوره کیږي. او زه به داسې لوبډله اوس مخکې میدان ته کوزدمه، زه کوشش کوم خپل اکسپیرینس، خپلې تجربې چې دغسې لوبډله میدان ته ورمعرفي کړم لکه څنګه چې موږ میدان کې لوبه کوله. افغانستان کې د کرکټ ته ودې لپاره ته د افغانستان دولت ته او عام ولس ته څه وایي چې څه کول پکار دي چې دا کرکټ نور هم وده وکړي په افغانستان؟ یقینا د ټولو نه مخکې باید لوبغاړي ته سهولتونه او فسیلیټي، دا ډېر مهم دی چې دا دوی ته ورکولی شي. او پلیرز ته پکار دي ډسپلین، ډېر زیات مهم دی. هغه که په هر بخش کې وي، یوازې کرکټ نه، که په کورنۍ کې وي او که کورنۍ دکاندار وي یا ډرایور وي، هغه باید ډسپلین، اخلاق ولري. نو هغه کولی شي چې د مشکل نه مشکل کار ورته اسانه وي او په هغې کې دی مخکې لاړ شي او د هغې د کار د ښه کارکردګي ذریعه د وطن نوم روښانه ولري. نو نوي نسل ته زما پیغام دا دی چې دوی د ډسپلین او دا ډېر خیال وساتي، د اخلاقو خیال وساتي او خپلې لوبې سره ایمانداري وکړي. او کوم ځای ته چې موږ ورته کرکټ رسولی دی او کوشش دې وکړي چې دغه کرکټ دوی لاپ مخکې هم بوځي. داسې غونډو کې چې کوم خلک افغان ملي تجارت کمې وعدې کوي کوي، هغه سره ته رسوي؟ ما اورېدلي چې ډېر پکې پاتې راشي. اکثره همداسې شته، اکثره پاتې شي. خو تقریبا ځینې وخت کېږي چې دغه وعدې سرته رسیږي، لکه نن کوم پروګرام دوی کړی و، نو د دوی دغه نازول یقینا چې زه دوی نه ډېره مننه کوم. الله دې دوی ونازوي، الله دې دوی عزت وکړي. نو دغه روان نسل ته یو انرژي ورکوي او مننه ترې کوم چې چا هم زموږ سره په دغه یا په دې غټه میلمستیا کې ګډون کړی وي او کومک یې کړی وي. د ټولو نه موږ مننه کوم. ځانګړی صافی صاحب نه موږ ډېره زیاته مننه کوو چې د سخت وختونو یارو او په دې وخت کې د تشویق کړو. ډېره زیاته مننه ترې کوم. افغانستان د زمونږ د ټولو افغانانو ویاړ دی. نسیم صافی صاحب دغه د هوټل د افغانانو یو کس کور دی چې څوک هم راځي نو هغه دلته کې هغه ته عزت ورکړی دی، هغه ته احترام ورکړی. الله دې وکړي چې موږ په راتلونکي کې یو پرهمن، خوشحاله او سوکاله افغانستان لرو. ستاره لپاره ښه او ښکلی سبا غواړم. مننه، خواهش کوم. کور ودان.